زه وایم چې تسلیم نشي کنه ګوره ګوره وروره د افغان ولس سره دی نه د طالب جنگ دی ما غږ صحیح ده مونږ د ولس خبره نه کوو مونږ د امریکایي ملیشو خبره کوو چې امریکایانو روزلی دي ولس تسلیمېدل نه او له هغه نه هم تسلیمي نه غواړو هغه ته وایو راشه یو ځای شه خپل ژوند وژغوره مونږ تر هغه پورې جګړه کوو چې تر څو الهي کلمة الله الهي نظام په دې مځکه قایم شوی نه وي ته د تیشي دپاره جګړه کوې د تا جګړه بس که جګړه کوې خو هغه د بیسونه دي هغه د بېګا یم په لغ ځکه لیوا خراغی بیا به چې اوس خلا چې غاپي مهرباني وکړه راکه جواب موبین صاحب دلته که امریکایانو ځي امریکایانو د شتون دلته به زه وایم دغه ونه لري دلته افغانان جنګ کوي او دلته د باندې راتلل د هند دپاره او د نورو ګاونډیانو دپاره هم خطر دی نو فکر نه کوم چې شاین صاحب د موبیل صاحب غږ خراب ده د موبیل صاحب غږ خراب دی سم بشي داسې چل دی ګوره وروره اصلا د ولس راپورته شوی ده د امریکا په ضد باندې جنګ وکړه او د ولس بچیان و امریکای په ګونډو کړه هغه څوک چې د امریکا سره ولاړ دی هغو ته موږ وایو چې ورور جر شمه شل کاله د یو ډالر هم وګټل زه دې ووژلم بېځایه د امریکا پیسې امریکا په تا مصرف هم کړی او ګټه یې آخر صفر مغه د تا بادار دی تا نه لاړه نو ته که راشې ژوندی ما ته مه تسلیمېږه ورشه خپل کور ته دی مور خور ته دی ژوندی آیا دا زه بده خبر کوم شاهین صاحب تاسې مونږ بادار دلته نه لرو بادار دلته ولس ته او مونږ د ولس بچیان یو د ولس نه راپورته شوي خلک یو ګوره وروره ورور جر شمه قربان دې شمه داسې ده که چیرې تاسو د ولس سره وایي ګوره د لغمان خلکو به تاسو سره جنګ نه کوه قندار بونه کوه وردګه بونه کوه غزنی بونه کوه لوګر بونه کوه همدغه خلک راپورته شو همدغه امریکا هم چپه کړه ناټو هم چپه کړه او نن خبر دی طالبانو ته دغه پورې را رسېدلې ده ته کمپنۍ پورې یعنی کابل په دروازو کې دي نو دغه زه نه پوهیم چې کوم ولس تاسو ښایي هغه ولس چې طالبانو سره دی هغه افغانان نه دي هغه ولس نه ده کوم ولس ته ښایي دغه څو دانې عسکر چې دي د خودی موږ ورونه دي دو ته وایي چې وروره بس زیات ته ولې بیا هم د جنګ خبرې کوي زه دو ته ایران پاتیم زه وایم چې بس ته وایي چې نه دموکراسي جمهوریت غواړم دا څه علت بالکل شین صاحب تاسو زمونږ ورونه موږ هم تاسو ته خپل ورونه وایو خو البته د بیرونی استخباراتو په دغه باندې که دلته څوک زمونږ په خلاف مخالف جنګېده موږ غواړو چې دا لړۍ بند شي او دلته افغان وژنه او دغه دغه بند شي تاسې راشئ دلته یو ښه ژوند ولرو موږ او برداشت او دغه د یو بل سره وکړو په دا نامه باندې باید څوک ونه وژلی شي چې دا د حکومت نفر دی یا دا مخکې اردو عسکر و یا دا دغه یو ښه ژوند ولرو ورور جاسم ګوره په میدان وردګو کې زه که دا مثال درته وایم چې دا شی موږ په سترګو ولیدل د ما د خاله زوی په غو خاص کې وای چې یو نیم سل عسکر او سایمنصب هغه څوک چې شل کاله جنګونه کړي هغه تسلیم شول تسلیم نه راغلل ولس ته راغلل خلکو ته راغلل طالبانو ته راغلل سلای کې کله وی بس زه زیاتې خپل ورور د خپل ژبې ملګری یا خپل وطندار نه ولم وغم په غیږ کې راونیول په جیبو کې هغه څه پیسې چې درلودې مسکینانو غریبو غربه راټولې کړې دې په جیب کې واچوه په مخ وی مشکل وی زه کورو ته لاړ شم ګوره که موږ د خلکو وژل په کار وهغه یو نیم سل نفر هم وژلی هم شو اما د موږ وژلو ته نه یو راوتلی د ولس ولس د موږ ورور دی ولس د موږ بچیان دی موږ د ولس زامن یو موږ خو د بل ځای نه نه یو راغلي نه د تیارې د شانه رالوېدلي یو نه د کوم بل ملک نه راغلي یو نو تاسو ولې دا خبر کوي په دو وخت وایي چې نه تاسو بل ملک ته کار کوي کوم ملک ته موږ کار کوو او موږ څوک یو الو ښه نشته را بشو جنرال صاحب ډاکټر ډاکټر صاحب پر صورت باندې ما یو کلاس السلام علیکم شاهین صاحب دا سوال سوال خب سوال په سوال بود سی په سی بو مختزو ډاکټر صاحب محترم دا خو مثلا د کمونستان بله راګه مې شه جان روز موضوع دغه شی ده چې دغه عسکر جان ته موږ وایي چې عسکر جان هغه بادار دی چې ته پی نازیدلې هغه بادار دی چې ته به ورته پیروي هغه بادار دی لاړه دونه بی وفا بادار دی و چې ته
په سړک په میدان هم داسې تنها پرېښولې ته مې نه ځي افغان څه وایي چې آیا د بادار یې څه وکړل بد یې وکړل خوشه یې کړه خوشه یې نه کړه څه وایي ډاکټر صاحب بلکل صحیح ده زه به جواب درکړم سلامونه کوم د ټولو نه مخکې سلام ټول دغه ناست کسان د صحت په جامو کې لره او د الله په امان کې اوسئ بلکل صحیح خبره ده دغه شاهین صاحب ټوله دنیا ته او بالخصوص ټول افغانانو ته معلومه ده دغه بادار یو حرامي بادار و چې بار بار یې دغه مونږ وغولولو خو بیا هم دلته یو شی دی چې وروره جانه مونږ داسې په دې افغانستان کې خرڅوي انسانان لرو چې هغه همیشه خرڅېدلو ته تیار یي زمونږ د خرڅېدلو بازار هم ډېر ګرم دی که مثلا دغه خرڅوي دغه خرڅوي خلک لکه ډاکټر نجیب لکه طارق او حافظ الامین همدا رقم لکه طرزی او شاه شجاع و همدغه هغه و اشرف غنی د نور ولس خو نه خرڅېږي ماشاءالله ولس خو کلک د خپل وطن او د خپل دین سره ولاړ دی هم داسې نه ده بلکل بلکل دا سره زه منم چې زمونږ او ستاسې تاریخ کې به دا چا خپل فکر دی څوک څوک خر شوي دي خو خر شوي دي که نه دا تا یې لیست ویو غږم نه شو جنرال نن دی والله انټرنټ ډېر ضعیف دی جنرال صاحب ما و د ما ضعیف دی خو تاسو انټرنټ ډېر ضعیف دی رابه شو دغه بل ورور صاحب الان مو وساته ورونو انټرنټ دی قاسم صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام شاهین صاحب سلامونه تاته جنرال صاحب ته راګمستا شاهین صاحب اوه سام شو جنرال صاحب سام شي بیا خراب شي دا غبل بیچاره عصبی تکلیف لري دا مراخله لیوانای د شاهین صاحب نور لایفوت دی اپلاتی ولې دلته بیا راسي چټی چټی لګیا لره کړه ډاکټر دې مونږ لایف ته بیا نه مراز اوره قربان شم کله مونږ دې اگر بیا خراب شکه شاهین صاحب آوازی صحیح نه ده او جنرال صاحب آواز سم نه ده مهرباني بس سلامونه دای تاسو ته او جنرال صاحب ته نور د عمر استودیو ار ودین کې تا ها وعلیکم السلام ماشاءالله موضوع هم خپل موضوع د دې لپاره ډیره مناسبه ده ولی چې څومره وخت د دې امریکې یا د نور ملکې څومره ډالر وخړل نو د خپل ولوسي چې کوم د په تباک په برباد کړه لکه خرابې کړه نو تاسو دې سره لوی شګړه د لوی احسان د چې اوس په لایا دې راضي یا د خپل کور ته لاړ شي یا د راشي د خپل اولس سره د ملاو شي مجاهدین سره د ملاو شي تسلیم نشي چې بالکل مش تسلیم یو نو دا دې تاسو دې سره چې کوم دا لوی احسان ده نو په دا نه هدا غټ احسان بل دې غواړي نه نو موږ دې لپاره دا توا کو چې الله دې زړونه واړوي موږم خدای نه خواسته دی ته نه ویو چې تاسو تسلیم شئ موږ دې ته ویو چې که کور ته دې ژوندی ولاړ شئ دا به بهتره وي په غونه نه شاهین صاحب دومره دې غټ هم نه وایي تسلیم دې سي اواز صحیح نه شاهین صاحب د ما اواز سم دی جنرال صاحب اتاس آواز خراب ده خا دی جنرال صاحب آواز بیا خراب شد جنرال صاحب آواز سم شد بیا جنرال صاحب سمیگی یاور سم شد خراب شد شاهین بله شاهین صاحب ده اول خوبه تسلیم شی نو که تسلیم نشن نو ده توپک بزر با خامه خد تسلیمی بلکل جناب صاحب که دیگه اجازه وی بار بکن نوبت اسمت ده اسمت برور نن خود دیره کم موضوع ده از کار دیمو برور و دیمو برور دی ایمو برور بوسی از کار زده وی چه اگه ملگره اگه دیتا بادار یا دیتا ملگره یا دوست چه دیر غرد سلای و دیر وفادار و تا تا او گو دست بی وفا خوش ای کلی پو میدان بندی نو بهتر ای دقیقه چه دی ولس سره و داره دی افغان سره و داره دی مسلمان سره و داره که نریخه در زندگه لار در چینی ولی در کگه در منعیسی و افغان تت سوای اقا ورونه که تا اوسم واشنگتن و نیویارک ساتی او گو تت سوایی
سلام علیکم شهید صاحب تاسو ته او یو کمانډوی سلام ستر جنرال مودین خان ته د دې لپاره چې د کواساو کاودړي ښه څنډي دا په نو سم څه وویل بیا هم تر سره مهرباني موضوع تراش خیر اوسې چار سوای وعلیکم السلام مهرباني موضوع تراش موضوع ده بگو سراسه مورو رو گلزه رازه ای چه ده یتیمان و ده کند و حال زدی و کتا که گوره مو خم ده یتیمان رو بخاطر بانده ده خبری که اوشه چه یتیمان مثلا زوریگی کند زوریگی خلق کند دیریگی ده غورونه تا تا چه پیغام لره ما تا نه ده غورونه تا چه ده واسم جنگیگی ده خپل افغانان و سرخواز ده امریکا ده گرد پار امریکا پیسی ورکی به افغانان پیوجنی امریکا سلا ورکی افغانان پیوجنی دو افغانان تا تا چه بایی ز پا خپل دو ده عبدال عطل و سربازان و تا دودسته سور سلام کم ده دا څه وای وای موږ خو وای چې ورون هم دی چې مړند شي او دا وای سور سلام ورته دا سور سلام چې کوي سلام مکه په خپل لار شه هغه سلام واخله مغه سور سلام ځان ته وکړه ته خلک ووله ولې د خلکو زامن په وژنې ولې هغه په خلکو وژنې دا څه دی خوښيږي سور سلام وو ته مکه سور سلام ځان ته وکړه کدی نر بچي لار شه په خپل باندې وجنګيږي په خپل پروت یو روزان خدای چې خټل کوي څه شي کوي خلک ته سلام کوي ولې خلک وژنې وخت ورکړه کنه د څه چل دا دغه فکر چې تاسو کوي مثلا تاسو د غسکر ته کوم خبر کوي یاره د خپل ریوان کې سر کته کې شدات له اوس موږ دغه یو نیم سل عسكر چې په میدان وردګو کې تسلیم شول آیا دوی ته موږ څاپېړو وهلي په لغت مو وهلي په قنداغون وهلي دی وجلې مو دی د موټر په بانټو ما چولې په تبروم وهلي دی خدای دې موږ ورونه وو ساده به اخله ولې داسې کې سور سلام ورکوي ورشه په خپل موزي ته ولې ورشه په خپل سلام واخله و جنگيګه دله ترته پرته ولې والد خلک زامن مړ کیږي دا عجب عجب هغه دی منطق دی خو هیڅ شاله بسته ملت بلار د بسته ملت بلار دغه پاس غونډې نه چې په 220 واده اوس وګوره مو ته ته به سواد نه دی ولې ته با سواد ته بيخي مندلي په جدول تا جوړ کړی دی ولې وا خبر درته کوم دا اوس برابر اوس برابر دوه نه تاسو جنگ په کوم منطق باندې دا جنگ تاسو شي بله اور اوس ما غاکتا شاین صاحب بالکل صحیح شو جنرال صاحب بول صحیح شو هغه صحیح ده دغه مر دي ملګرو توا ما ځانو دوستانو لایف پرونه در سره شیر کی صحیح ده اوس غاک بالکل صحیح ده جنرال صاحب نو دا غ اسمت وطنجار توا چې اسمت وطنجار نن مرازه موضوع مدار اوړي د چنن به دي افغانستان عسكر خراب شد جنرال نپیم انترنت که دیگه ولی ده سیستون زده برونو یه غاگ آروی کنه ایر تو کوایی چی جنرال سبو آروی یه غاگ بیده نه آروی غاگ خراب ده غاگ خراب ده نگوی نراجی غاگ نراجی خیلی بسن دیره مالنه دیره مننه اسمت ابرور جنرال سکر دسته دقه براز دقه اگه خبرو نده چه مثلا سره اوی چه دقه براز کامره تاسه بنده که جنرال سکر کندی سم شی کامره که بنده که انترنت شاید کامری تاثیر می انشاءالله تالا شاید سم شی تاسه بقیه جنرال سکر نه والا نشت دقیه جنرال سکر متاسفانه متاسفانه بابا وسام شو مهربانی ما دا غویل چې ګوره مونږ دی عسكر او ته غلام مزدور او دی اجیر لقب نه دا ور کړی کني دی خو مونږ دی په خاطر خاص دی سره رحمی په خاطر باندې کني دوی په محاصره کې دی دوی نور دی د جګړې توان نه لري بادار روان د امریکا په تیښته باندې دا هغه ورستۍ خراب دی جنرال صبح خراب شبیا آقای خراب تا صبح آقای جنرال صبح کندیسن دست بچال در اسمت ابرور مو تا آخر لحظی پوری کوشش که بچه دیگه انسان جوند و جغوری چی زکه چه انسان جوندهی پاس چی دیگه فامیل ورسه خوشحاله جوندهی پاس
هغه عسكر چې مثلا د موږ ته راغل موږ هغه خوشی کړ موږ هغه ونه وژل ولی دولت تر اوسه پورې یو نفر نه د خوشی کړی په جیب کې پیسې نه دی ولی کالی نه دی ورته کړی چې زه کور ته دی برعکس ولی دا د یو انسان مسلم حق دی چې خپل ازادي غواړي لکه د ته چې ځان آزاد غواړي غواړي آرام وغږیږي آرام ژوند وکړي نو څوک یې تا ممانعت وي که حتما واضح خبر ده چې ته د هغو سره جنجال کوي همدا رقم افغانانو ته موږ وایو چې ورونو خویندو په خپل ورونو غږ وکړه چې وژل کیږي او مورې خپل زوی ته دې ووایه چې زیاتي بس د واشنګټن ساتنه کور ته دې درشي همداسې که هر څوک چې جنګ غواړي دلې دې شعار نه ورکوي ورد شي عسکر دې عوض کړي د هغو سلا دې دی واخلي جنګ دې وکړي اما بلته دې نه وایي چې نه سلا کې نږدې سور سلام دې درته وله تنو ولې لاندې خاطر خاطر سلام واخله کنه تل لندن خلګر مې مظلومان شهیدان د ما ورور کنه سلام خسه دی نو زه خدای سره کی چې یو به مثلا قلمی جهاد کې دی ما ورور سنگر کده هم دوست مې ورور په شیرازی بابا زیارت سره اله پوستک پروت ده نو زه سره هم وکم او زه مجبور زه چلار شم زه ایواز دغه زنه سلام اخلم او هغه چلته اوس هغه اخلي مو خداس سره دقیق کړی دی ته په خپل باندې تا د کور څوک د اوس په ګرم داغ سنگر کې پراته دی د امریکا په خاطر باندې څوک ورور دی بل ورور دی او نور دی څوک او د دوی زنه ناس چې چیغه وایي چې نه ټول افغانان د مورونه دی ټول افغانان څنګه هلمندای دی که پکې هاي چې ټول دی ورونه دی نو ته ولې دغه ټول ورونه ته وایي چې نه ټوپک ومزه کنه کې نه د سور سلام دی درته ولا ولې وولي څنګه وولي د چی شي په خاطر وولي من قتل دین مالی هی فهو شهید خد آیا ده چه مال مغلا کرده؟ ده تا مال مغلا کرده چه تما وجنی؟ چه شمی ده غلا کردی؟ چه تما مال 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 وجنی؟ مکتب رانه گوره ورور جاشمه خیر ما جدی که گزه خود دیر جدی ندر سرقه این دستیو چلده که چیری مو مکتب ران کرده وی اوز با ده طالبان بساها که مکتبون مطلق بند بود که چیرې مو سرک وران کړی وای هغه سرک چې وران دی هغه هغه موټر رو سوار شو ورته هغه باردار موټر چې راځي صحیح قریزه شوی نه دی صحیح دی کوم چیرې چې کوم ټانگ راځي دی مو کورونه نړی د منځه وړي حال د امام مسلم حق دی چې هغه په بل مخ زواړه و مو اوس وی دولسوالی بیت المال نه دی ولی ور ورته کوي چې ویني سیا سبب ګوره د جرلیز ورونه د جلیز ولسوالی په میدان وردګو کې طالبان ونیوله هیڅ شی ځای نشول طالبان غیب وکاو به توپک و سلاوی تیوسه یا نور داده بیت المال ده یا غرز ما پیکه هم دست زای پزای و پینزل از دقیق تیری نوی ده دولت تیاری راغ لیلی ده جرلیز و لسوالی وقت بمبار ده کلا شفاخانه ده بمبار ده پرون پا کپیسا که پا واده ما ده بمبار کلای ده ایو مطل ده وی چه ستن پا مال اگی گی زان می درد کهی او بل تایو روزانه میخ نیولای پی اغی دغه ملت به مولان د پروت دی او په خپل باندې چې وای چې وای عسكر و ګورځه عسكر چې د مو کلی ته راځي ما وژنې د امریکایانو سره یو ځای زه څه ور سره وکم خو بیا هم د ورور سره هم چې امریکایان لاړه لو بی عقل او ساده او لوده وروره واشنگتن ته په وردګ او په کابل او په هغه جلال آباد او په ننګرهار کې راته ساتي داسې چې خوندر کې خور شو واشنگتن په واشنگتن کې وساته بس هغه که د خبرې پریده یا زیاتین راشه ورونه ته سم خبری وکي په خپل هم جنگ تزره کیږي ولار شه په اول خط کې وجنګيږي ناس روزانه په اروپا کې یا ډوډۍ مفت در رسیږي سوسیال وهې هم دغه چیغ وایي چې سور سلام دی عسكر ته عسكر دونه بی عقل نه ده زیاتی هر ورځ اتیا نفر اصل نفر ته اراضی د خپل ورونه سره یو ځای کیږي هغه تاسو دغه کارونه کوي مو خو دغه ورته پکا نه وهو تیل نه پیچه پکا ګوره شاین صاحب ته ما ته ورور وې او برعکس ما ته پیغور راکې ما ته د تسلیمېدو د پاره کمپین کې دا تسلیمی نه ده ډاکټر صاحب محترم یوه دغه ماکین خو دا ګوره کمپاین نه ده دا تسلیمی نه ده دا د تا ژوند ژغورل دي زه چې تا ته وایم ما ته ما تسلیمې خپل خور مور پلار ته دی تسلیم شه ما خدای دې هم و ما جدی که ژوند د مو پلاس کې نه دی ژوند د الله پلاس کې دی ساده کېږي ما مایک مخلص راز یو ګرتون په احترام دراجګوم کني که تکوم د صدې کوم دا شله ژوند د الله در کړای زور دې ځکه اخلي اوا د الله تنفس کوي هر څه د الله تعالی در کړی دی اما یو شرط هم چې ته د مو ژوند ما اخلا راز راشه د مو سره که نه یوځای کې د خپل فامیل سره دی یوځای شه مور بل ورځ چې ته د منځلار شي اتا خزه کندیږي اتا زوی بی پلاره کیگی زده اغا چیغی در تمام که چیره